نا امید د خاص عام یم زمایوس د خپل قام یم ما نه خپل کلتور هیر شوی په خپل ذات کې تور ماښام یم زمنو ملوی الله خو زه په لاره د رام رام یم غیرت ورو می ختمیږي زه غلام ابن غلام یم رانه خپل وجود رک شوی ځکه نیم او ناتمام یم ما په خپل سالار خپي ایښي زه لوټ شوی ګام په ګام یم په پردي کلتور کې ورکو نه سړي ته په سلام یم انتشار مې په مزغو کې انقلاب و انتقام یم نا امید د خاص عام یم زه مایوسه د خپل قام یم رڼاګانې مې ورکیږي ښې تیارې په ما خورېږي باچا خان مې ضایع شوی منظور جان مې ضایع کیږي شاهد خانه باچا خان مې ضایع شوی منظور جان مې ضایع کیږي بې شعوره مخکې لاړو د شعور سترګې ړندېږي چغې څومره چې وباسم پښتانه دومره کڼېږي دنیا ټوله کورانېږي دا اوده قوم نه ویښېږي د پردي جنګ نه که خلاص شو دی په خپلو کې جنګېږي اتفاق کې نفاق ته جنازو ته راټولیږي د قیامت کوم انتظار پوهېدلی په انجام یم نا امیده د خاص عام یم زه مایوسه د خپل قام یم بل بند چې خوشحال خان وی پوهه نه کړو باچا خان وی پوهه نه کړو د پرویز شاهین لفظونو منظور جان وی پوهه نه کړو په نظمونو او غزلو غني خان وی پوهه نه کړو سبې شمېره ځوانان لاړل سود او زیان وی پوهه نه کړو زلزلو او سیلابونو ځمکې اسمان وی پوهه نه کړو د هیواد د وسایلو لوی تاوان وی پوهه نه کړو د ځنګلو نه اخلاص کړو یو ارمان وی پوهه نه کړو د عزت جنازه لاړه دې خفګان وی پوهه نه کړو بل طرف ته سوچ کوه په بدنام شوی سره عام یم نا امیده د خاص عام یم زه مایوسه د خپل قام یم خپل اتل نه ناخبره د اجل نه ناخبره بس په جر باندې مستی ده خپل اتل نه ناخبره د اجل نه ناخبره بس په جر باندې مستی ده د عمل نه ناخبره وسنۍ خبره نه ده د اول نه ناخبره پښتونخوا ته قبضه شوې د کابل نه ناخبره په پردۍ لاره روان دي د منزل نه ناخبره یا اپنا نه ځان ځاني ده د یو بل نه ناخبره د دې هر څه باوجودو ځکه کړ په لوی الزام یم نا امیده د خاص عام یم زه مایوسه د خپل قام یم زه مایوسه د خپل قام یم ډېره مینې بدل ختم نه کړو ما که هر څو ورته د ژوند فلسفې ټولې وې ما که هر څو ورته د ژوند فلسفې ټولې وې کرسۍ یې سمه کړه په کینه یې ول ختم نه کړو ما که هر څو ورته د ژوند فلسفې ټولې وې کرسۍ یې سمه کړه په کینه یې ول ختم نه کړو د پښتو غم که ستا بېلتون او که د کور کارونه مړاوې کو خو لیونۍ ستا ګلې ختم نه کړو او وروستیاره لاس دې کلک راکه او یریږم زه د ښاره مخته نه یم راغورځېږم زه یو پاتې جام د چا د ښکلو شونډو په شپېلۍ د اسرافیل به تمامېږم زه په دا ډول خاموش یم ستا نه وروستو که غږېږم بس د ځان سره غږېږم ټوقې مه کوه صورت صاحب ټوقې مه کوه چې زه به درنه لاړ شم تا ته پته ده چې زه خو رښتیا کېږم ټوقې مه کوه چې زه به درنه لاړ شم تا ته پته ده چې زه خو رښتیا کېږم ګلې ځان سره فریم کړی دی کمره کې ګلې ځان سره قیس صاحب ګلې ځان سره فریم کړی دی کمره کې باوري یم چې زه ورته یادېږم ډېره زیاته مننه